وګوره مسحت متوجه اوسه دلته سمه ده. زه چې کله په دې ډبل کلیک کوم ما سره مکمل دا عکسونه له منځه ځي. ښه وګوره ډبل کلیک چې کله کوم عکسونه ما سره له منځه ځي. په دغې اسانې طریقې مونږ کولی شو دغسې یو وایرس جوړ کړو چې مکمل عکسونه مونږ سره له منځه وي. ویلکم افغان ورلد ایجوکیشن یوټیوب چینل. بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه مو چې په لومړي سر کې د ویډیو یوه برخه تاسو وکتله، موږ اوس څنګه کولی شو چې داسې وایرس جوړ کړو چې عکسونه له منځه ویوسو، که د خپل ځان یا که د یو ملګری که د هر چا یي. موږ کولی شو د بل چا د کمپیوټر هم عکسونه له منځه ویوسو که چیرې دا وایرس موږ په دې فولډر کې کیږدو ځای پر ځای یې کړو، او هغه شخص سړی شي داسې نوم ورته ورکړو چې څوک پوه به یې نه شي. مقصد کله داسې نوم ورکړو په هغه یې ډبل کلیک وکړو، مکمل عکسونه به یې دې له منځه ځي. له خاره پوه شو دغسې وزني وایرس موږ څنګه، دغسې خطرناک وایرس موږ څنګه جوړولی شو. دا وایرس چې کوم موږ سره ده ډېر خطرناک وایرس ده او ډېر جالبه ده. فقط هلته ما مکمله طریقه ښودلې ده، کوم کوټونه چې دي ما مکمله ما هلته لیکلي دي. هر یو کس دا طریقه زده کولی شي، ډېر اسانه طریقه ده. موږ کولی شو چې دغه وایرس فلش ته هم انتقال کړو. فلش نه وایرس کوي، همدغسې کمپیوټر ته هم کوم تاوان نه لري. بلوتوت د لارې هم موږ لیږلی شو. فقط په یو طریقې هغې کس ته واستوه او کلیک پرې وکړي. کله چې ډبل کلیک پرې وکړي مکمل دې عکسونه به له منځه ځي. خو هغه عکسونه له منځه ځي چې هماغه فولډر کې موجوده فولډر کې یا ډرایو کې، کوم ډرایو کې چې هماغه ډرایو عکسونه مکمل له منځه وړي. سمه ده. که چیرې غواړئ دا طریقه تاسو زده کړئ، دې دپاره باید تاسو پیمنټ وکړئ. دومره ډېر پیمنټ نه ده، فقط 100 روپۍ باید تاسو ورکړئ. سمه ده. قیمت یې دومره ډېر نه ده، اصلي قیمت یې دې 200 افغانۍ ده. 50% تخفیف ده د هغه کسانو دپاره چې لومړی ماته مسیج وکړي. سمه ده. مسیج وکړي او دا تخفیف مشخص وخت دپاره ده. کیدای شي بیا هغې نه بعد بند شي. په 200 افغانۍ تاسو کولی شئ چې دا ویډیو او دا طریقه وګورئ او ترلاسه کړئ. که ډاونلوډ هر شکې رای تا خپل مربوط کیږي. اما کوډونو طریقه ما هم پکې ښودلې ده چې کوم کار باید ته وکړې، هغې نه بعد ته دغسې وزني وایرس جوړولی شي. که چیرې هر یو کس غواړي دا طریقه زده کړي، واتساپ د لارې راته مسیج وکړي، زه به ورته بیا طریقه ښیم. کله چې پیمنټ وکړو هغې نه بعد به زه دې جیمیل ته یو مسیج راځي، یو لینک راځي، همغه د لارې کولی شي، همغه ویډیو لینک راځي، همغه د لارې دا کولی شي چې دا ویډیو وګوري.